یو نوجوان لکو طلحه ابن برا رضی اللہ عنہ نوی ظلمی شوی دی نوی او قبائلی خلقو نو دی سر بطوری پا غاڑا وی نو دا حضور پاک دا اوخ مبارک نکل یو خواتاویگی و کل بل چکر لگئی او دا سے نیغ نیغ ورطا گوری حضور پاک مبارک کو تشارو کلب دی خواراش برخوردا دا ولی مانا تاویگی را تاویگی ویحبک یا رسول اللہ دا اللہ رسول دیر میں خوخی دیلون بی نظر لی دی گوری دیر زیاد میں خوخی رشتیا چی دا حضور پاک مخ مبارک دا بچا پا مینا و قتل نو خدای باوت ایمان ور نصیب کا او کچات پا دا غلط نظر کتلی دی چیرا دا سنگ پیغمبر دی او دل خدای ولی پیغمبری ورکلا او نکتا چینے غرضو لکا ابو جہل عتبہ غندیت خدای لرسالت لیدی وی تا سر میں دیر مین دا اللہ رسولا وی ما سر دی مین اشتا ویو نوی چی ما سر دی مین خدا ما خبر بم مانی رونو گوری دا حضور پاک دا مین مقصد داری چی منگا غی سر مینو کو چی دا غی خبر باندے عمل دا مغراشی دا غی عقیدہ خپلکو او دا غی خشتا اخلاق دان کی پیدا کو او دا غی پشان خپل عملو کو او دا غی پشان کردار پیدا کو وی چی ما سر دمین دا خدا ما خبر بم مانے وی حکم کا وی حضرت وی خد او کارو کا اس با دی معلوم سی چی مین اشتا کے نشتا لار شپ لار با مڑکے او سر با دی پریکے او مالا بدلتا راوڑی وی سیب دا خو معمولی خبرن توری دے اکلاس ورکا و من دے کڑے حضور پاک و تاوازو کو بچے دل تراش منگ پچا پلاران نو جنو خواہ دا پلار با قدر کے ادب بکے احترام بکے او ما صرف دمرا معلومو لے جدا مین دی ما سر پرشتیا دو کا غلط دا حضور پاک چی مدینہ شریفی تراغی سورو دے تیرے کڑے دا لکیو نلی دا چانے تپوسو کو وی پدیلارا کی اولکو طلحینمو دا براز وی او ما سر دیر مینا اکلا اغا نخکاری وی سیب اقا جستاسو لجدا شوی دی ناجوڑا دی پکٹ کے پروت دی حضور پاک کو فرمائے اللہ دے تپوس لبیلار نا تپوس لے ورگی آغا قبال آقا کے دیو سیدہ چی تپوس لے ورگی دی غریب سخت مرس کی مبتلا بیمارو طبع و سختا او چی نبی علیہ السلام ورنزدے شو ورداخل شو نو حضور پاک تے دیر جاتو جڑل دستر گنے اخکیو بیدلے نبی علیہ السلام مبارک تسلی ورکی برخوردار مجاڑا اللہ بدی خکی خدای بدی جوڑ کی بیماری دا خدای رحمت دے وی ندا اللہ رسولہ بدی نجارم جنا جوڑیں او ندا مرگا یریگم جانم بدی چریر ارمانون بزان سرا خیرت تیوسم ما چی تاسولی دے زما پڑکی خدای تاثر دیر من پیدا کلا نو ما اغا وقت پڑکی دا پیسلا اکلا ویزا بدا دیخ کولی پیغمبر ننخوزم دا پس پیزار بگردم دا پس بالخ بگردم او دا خدمت بکم او بابا والا روڑم اغا می نصیب نشو استا خدمت میں نصیب نشو استا سر خادمی میں نصیب نشوا تا سر ناستا میں نصیب نشوا نو دا پڑا ارمان خیرت دوڑم دے پسی خپیم ارمان جستا دیر خدمتو کم او ستا سپلیو گردو او تا لوٹا ڈکا کم او تا سر پا سفر او پا حضر کی منڈی وام پا دی پسی جانو حضور پاک مبارک تا پتاو لگی دا چی دا لک سخت بیمار دی اغل تسلی ورکلا دوائیں و توقلا او چی بار روت نو وارثانو تولوی ویدا سے معلومی گی لکدات والحب دی بیمارے کی بری نو کدی وفات شو نو جنازہ با پیزکو ما با خبروے اگا علک پویشو وارثانو تاوی چی گوری پام کوئے نبی علیہ السلام زما جنازے لراو نغوالے کزا مرشو ولی گورا مینہ دیتا ہوئی حضور پاک فرمائی کہ دا پچا جنازہ کم زما دا جنازے پا وجہ اللہ دا آغا پا قبر کی رنا پیدا کی
نو ولی نه راغواړي وی پلاره کې یهودیان دي او د حضور پاک مبارک دشمنان دي نو اسې نه چې جنازې له زما راځي او یا واپس دي څوک تکلیف ورته ونه رسوي خیر دی که زما جنازې له را نشي خو چې د دواړو جهانو مبارک سردار ته څوک تکلیف ونه رسوي په دقه شپه ما غریب وفات شو چې وفات شو سهار وختي نبی علیه السلام مبارک تپوس وکړو وی د هغه طلحه پته ولګوې سینګ شوی صاحب او وفات شوی دی وی جنازه به کله وي خو موږ ښخ کړی دی جنازه پې شوې ده وی تاسو ته ما نه وي چې زه به پې جنازه کوم وی حضرت تاسو خو فرمایلی وو خو هغه وصیت کړی و چې زما جنازې له حضور پاک مه راغواړئ هسې نه پتلو یا راتلو کې څوک تکلیف ورته ونه رسوي وی ځای چې زو په قبر یې جنازه کوم نبی علیہ السلام مبارک راغی او په قبر یې وله جنازه وکړه او یو دعا یې ورته وکړه قسم په خدای د حضور پاک هره دعا یو زبردست یو جامع دعا ده خو دا دله چې کومه دعا کړې ده بل شان ده چې په قبر ودرېد او دعا ونه کوي وی اللهم القى طلحه بحيث تضحك إليه وهو يضحك إليك ويا الله دې طلحه سره داسې ملاقات وکړه ربه داسې ملاقات ورسره وکړه چې ته ده ته خاندې او دې تا ته خاندي چې یو بل ته خاندې داسې ملاقات وسره دا د هغه د مینې وجه چې رسول الله مبارک سره مینه بسلاح الحق البتة